او دی سوات خلق چې دی هغه اوس دا یو ځان سره هم او د ټول دنیا سره هم دا هغه معاهده کړی دی چې موږ اوس هغه حالات بیا نه پرېږدو. اگست کې چې کوم کارونه شوی وو دلته او الحمدلله د سوات خلق بالکل په روډو باندې په بازارو کې بهارې راوتی وو او هغې پرشر سره دا ټول ملیټر ستاسو چې کوم دي او دهشتګردان چې کوم وو هغه هم ټول لاړه او اوس هم زه په دې باندې ډېر زیات مطمئن یم چې دا سوات خلق چې دي بالکل متحد دي او په دې کې د پولیس سره یو ځای به وي او انشاءالله یو کس ته هم بالکل پرېږدي نه چې دا سوات امن تمام. په سوات کې یو پروګرام موږ جوړ کړی دی ڈی جی صاحب دلکا شتا دے آر پی او صاحب شتا ماسا دلکا اٹھارہ انشاءاللہ